افغانستان با بزرگترین منابع تولید برق در منطقه اما متکی به برق وارداتی از کشورهای آسیای میانه و ایران است. باورهای حاکم بر این است که در حکومت‌های گذشته اراده تولید برق از منابع داخلی نبوده. در این گفتگوی ویژه از مهمانم میپرسم که حکومت کنونی چقدر برای تولید برق از منابع داخلی برنامه دارد و چالش‌ها و فرصت‌ها در این زمینه کدام‌ها اند. من رازقیار هستم و مهمان این گفتگوی ویژه تلونیوز دکتر عبدالباری عمر رئیس شرکت برشنا هستند. بسیار تشکر آقای دکتر از اینکه فرصت گفتگو را مساعد ساختین. دو ماه پیش وقتی به عنوان رئیس شرکت برشنا گماشته شدین و کار رسما در این اداره آغاز کردین، چگونه یافتین شرکت برشنا را؟ تشکر، بخیر باشین، سلامت باشین. طوری که شما نیک میدانید که تغییر و تبدیل، عزل و نسب در نظام ها و در ادارات یک اصل اساسی است. به همین اساس، به اساس حکم علی قدر امیر المؤمنین حفظه الله و رعاه، من در برشنا شرکت افغانستان من حیث رئیس اجرایی تعیین گردیدم. وضعیتی که ما اینجا ارزیابی کردیم، دریافتیم که متاسفانه افغانستان که با منابع بسیار سرشار برق دارد و دارای بسیار منابع خوبی است که به صدها هزار مگاوات برق ما تولید کرده میتوانیم، از آنها در نظام های قبلی برایشان توجه صورت نگرفته و متکی بر واردات شده. شما در سخنهای مقدماتی خودتان یادآور شدین و پلان هایی که ما داریم انشاءالله در آینده، در صحبت های آینده ما شما انشاءالله پیش میریم که ما چطور بتوانیم که از تورید به طرف تولید بریم و چطور بتوانیم که منابع برق کشور عزیز خود را درست مدیریت کنیم و از آنها استفاده کنیم به خاطر رفاه مردم، به خاطر پیشرفت، به خاطر صنعت، به خاطر تجارت و به خاطر تکنولوژی ها، به خاطر سیستم های دیجیتالی، حکومتداری دیجیتالی که برق برشان بسیار یک ضرورت مبرم به شمار می رود. انشاءالله در آینده نزدیک پلان هایی که ما داریم از نقطه صفری الا نقطه که ما برای خود هدف قرار دادیم کوشش میکنیم که خدا برسانیم. افغانستان در مجموع به چند میگاوات برق نیاز دارد عملا حاله و چند میگاوات برق داریم؟ ما در حالت فعلی سروی که صورت گرفته به حد اقل 5000 میگاوات برق ضرورت داریم و اگر به شکل استاندارد ایره حساب کنیم و به همه مردم، به همه ولسوالی ها، به همه قریجات برقی که به شکل استاندارد و معیاری باشه و برق پاک باشه ما به مردم برسانیم، تا 8000 9000 مگاوات میرسه ضرورت ما. و فی الحال ما از 300 تا 3500 مگاوات بعضی اوقات، چون بعضی بندهای ما موسمی هستند، آب کم و زیاد میشه، تا 400 مگاوات تولید داخلی ما داریم و در مجموع 960 مگاوات برق فعلی در کشور که ما استفاده میکنیم 960 مگاوات است که بقایشان برق وارداتی است. بله درست. خب وقتی که یک مقدار کم برق داره، یعنی افغانستان 300 مگاوات از خودش است و یک چیز هم وارداتی، یعنی مردم افغانستان یک فیصدی کمش دسترسی داره به نور برق. در مجموع ما گفته میتونیم که در مراکز ولایات الحمدلله ما برق داریم. ما گفته نمیتونیم که یک ولایت یک شخص انگشت نشان کنه که در مرکز اینی ولایت ما برق نداریم، اما توسعه شبکه صورت نگرفته و این یک بحث، یک چپتر جداگانه است که ما سرشان بحث کنیم که برق رسانی یا توسعه شبکه به معنای چی است. به نظر من مردم عام ما شما فکر میکنن که برق یک لاین داره و در یک لاین دیگه لاین بسته میکنی به خانه خود، به جای خود برق کش میکنی. نه، اینطور نیست. اینجا سیستم های تکنیکی وجود داره، اینجا سیستم ها وجود داره که باید ولتاژ برق از یک حالت به دیگه حالت تغییر بده و برق را کنترل کند و از یک ساحه به دیگه ساحه انتقال که میشه، به کدام اساس باید انتقال شود، بعدا در ساحات صفری که میرسه به مردم به کدام اساس توزیع شود، به این بحث های تکنیکی اینجا وجود دارد. خب کوشش ما مین است انشاءالله که ما ارزو داریم
که به همه مردم افغانستان برق برسانیم و بالخصوص در شبکه موجوده که ما شبکه موجوده داریم، در این شبکه انشالله ما شما در نزدیکترین وقت شاید این خواهیم بودیم که ما برق 24 ساعته به خاطر کابل و بعضی زونها و ولایاتی که نزدیک کابل هستند بعضی پروژه ها را ما روی دست داریم که با انجام دادن آن پروژه ها این برق فیصدیش خیلی بالا میره و همچنان در بخش تولیدات داخلی ما پلان ها داریم که فیصدی برق ما با آنها هم بسیار بالا میره ان شاء الله. و شما به عنوان رئیس شرکت برشنا معلوم است که چه زمان افغانستان در بخش تولید برق به خود بسندگی میرسه؟ هر چیز به وقت و به زمان تعلق دارد. خودتان درست میفهمین که در یک زمان منابع به یک حالت می باشد، در زمان دیگر همان منابع امکان داره یا تغییرشان به طرف مثبت باشد یا به طرف منفی باشد. به همین اساس ما و شما اینطور گفته نمیتونیم که یک سال بعد یا دو سال بعد یا پنج سال بعد ما 100% از منابع خود استفاده کرده میتونیم. این تعلق دارد به منابع مالی، تعلق دارد به منابع بشری، تعلق دارد به سیستم مهار آب، تعلق دارد به سیستم هایی که مدل های سرمایه گذاری است. خب کوشش ما همین است که انشالله او فرصت هایی که ما در این بخش داریم، منابعی که داریم، به زودترین فرصت چی از طریق شرکت باشد، چی از طریق ارگان های دیگه دولتی باشد، چی از طریق سرمایه گذاری باشد، ما از منابع داخلی خود باید استفاده کنیم. ما شما میبینین که در دو ماه اخیر ما شاهد چند برنامه بودیم که بعضش افتتاحیه پروژه ها بوده، بعضش معرفی فرصت ها بوده، با سرمایه گذارا کنفرانس داشتیم، ما همچنان با سرمایه گذارای ملی و بین المللی ما نشست ها داشتیم و این نشست های ما ادامه داره. انشالله کوشش میکنیم که از منابع داخلی خود درست استفاده کنیم، ایره درست مدیریت کنیم تا بتوانیم به مردم خود انرژی پاک یا گرین انرژی را برسانیم. از پالیسی که امارت اسلامی داره در بخش تولید برق چقدر شما به عنوان رئیس شرکت برشنا راضی هستین؟ شما درست میدانید که پالیسی اقتصاد محور امارت اسلامی افغانستان یک پالیسی بسیار شایسته و زیبا میباشد. امارت اسلامی افغانستان از دفتر امیر المؤمنین صاحب حفظه الله گرفته تا دفتر یک کارمند یا مامور عادی، همه اینها به این فکر هستند که ما باید صنعتی شویم، ما باید طرف رشد اقتصادی گام های تیزتر و سریعتر را بگیریم و همچنان نیک میدانین که به خاطر این وضعیت، به خاطر کنترل پروژه های اقتصادی، به خاطر پیشبرد و پیشرفت پروسه های اقتصادی، کمیسیون اقتصادی ایجاد شده و معاونت اقتصادی ریاست الوزراء ایجاد شده که در آنجا به سرمایه گذارای ملی و بین المللی فرصت ها داده میشه و همچنان جلسات دارد، کمیسیون دارد به سطح وزارت ها، به سطح شرکت ها و رؤسا و معین صاحب ها، وقت نا وقت آنجا جلسات صورت میگیرد. این به این دلالت میکند که امارت اسلامی افغانستان پالیسیشان پالیسی اقتصاد محور است در چوکات اسلام و کوشش ما امین است که ما باید ترقی بکنیم، پیشرفت بکنیم و خودکفا شویم در همه بخش‌ها، نه تنها در بخش برق، برقی در همه بخش‌ها. اما برق یک چیزی است که به خاطر همه پیشرفت‌ها ضرور است. بدون برق ما نمیتونیم که یک صنعت درستی داشته باشیم، بدون برق ما نمیتونیم که پروسه های تعلیمی، پروسه های صحی، رسیدن مردم، دسترسی مردم به آب پاک، دسترسی مردم به تکنولوژی و همچنان عصری سازی و حکومتداری الکترونیکی، این چیزا امان پوینت ها یا نقاطی است که برق برایشان 100% ضرور است و ما رضایت دارین حداقل از برنامه هایی که حکومت داره در زمینه تولید برق و اینها. مثلا میشه بگوین کلانترین پروژه هایی که حال روی دست دارین در بخش تولید برق از منابع سرشار داخلی که افغانستان داره چی است؟ منابع ما الحمدلله ما در بخش آفتابی 2,22,000 مگاوات ظرفیت داریم. اقلیم افغانستان طوری است که 300 روز در 364 و 65 روز سال ما 300 روز آفتابی داریم و از این فرصت بسیار استفاده درست صورت میگیرد و همچنان در برق آب ما 24-25,000 مگاوات ظرفیت داریم. در بخش
باد یا ویند انرژی که میگه ما 67000 مگاوات ظرفیت داریم. در بخش بایوماس یا کثافاتی که از طرف شاروالی جمع میشه از شهرها و از کوچه ها و اطراف مردم تا 4000 مگاوات ظرفیت داریم که از این کثافات هم ما میتونیم که برق تولید کنیم. یک پروسه تکنیکی است و همچنان جیوترمال یا حرارت زیر زمین ما نقاطی داریم در کشور در ساحات مختلف که عملا سروی صورت گرفته که ما میتونیم حتی از حرارت زیر زمین استفاده کنیم به خاطر برق. و ما سنگزغال بسیار عالی و اعلا داریم که میشه از آنها در تولید برق استفاده کنیم. یعنی در مجموع گفته میتونیم که ما به صدها هزار مگاوات ظرفیت داریم، اما این ظرفیت ها را به مدیریت درست ضرورت داره که ما عملا کار شروع کرده ایم. قبل از ما که کسی اینجا بود، از آنها پیش که کسی بود، همه اینها اینجا کوشش کردن و شایستگی خود نشان دادن. به همین اساس ما توانستیم که طی 3 سال اخیر در این بخش یک تغییر چشمگیری را به میان بیاریم. بله، مثلا چی شده؟ حالا درست است که ما از منابع مختلف داریم که میشه از او برق تولید شود در افغانستان، ولی هنوز ما برق ما وارداتی است. پول هنگفت میره به جیب کشورهای همسایه که به ما یک برق ناچیز میده و هم سویچ پیش از اوناست. دلشان باشه گلش میکنه به اصطلاح و اگر دلشان باشه روشن میباشه این سویچ. چرا نمیتونیم تولید بکنیم برق؟ اگر میتونیم مثلا چی شده مشخص تر در این زمینه؟ مننه. تاسو وګورئ چې په دې برخه کې ډېر څه سوي. زه به د مثال په ډول تاسو ته یاد کړم. په اول قدم کې د بندونو رغونه ده، چې د نغلو بند کې مشکلات موجود و، د مایپر بند توربینونو کې مشکلات موجود و، د سروبي هم په همدې ډول د دغو توربینونو ترمیم ترسره سوی چې دلته تولید زیات سوی. په دویم قدم کې په سولر برېښنا باندې ډېر کار سوی، داسې په مختلفو ولایاتو کې، په مزار کې، په هرات کې، په قندهار کې، دغسې په نورو لویو او کوچنیو ولایتونو کې د سولري برېښنا پروژې ځینې تحت کار دي، ځینې عملي سوي دي، تطبیق سوي دي. تاسو وکتل چې څو ورځې مخکې عملا د دې شاهدانو چې موږ 22.5 مګاواټه د سولري برېښنا یوه پروژه افتتاح کړه، او د دې تر څنګ د اوبو په بندونو باندې ډېر ښه کار سوی. د چک بند په وردګو کې په دې باندې اوس عملا کار روان ده. په زابل کې یو کوچنی بند افتتاح سو، په دې باندې کار سوی ده. داسې د کجکي بند موضوع داسې مخکې یو توربین پکې و، هغه هم ډېر ناقص، او د کجکي د بند دوه پروژې وې، یوه پروژه عملا پای ته ورسېدله، چې په هغه کې نور توربینونه راوړل سول، نصب سول، او په نورو برخو باندې هم اوس کار روان ده. دغسې د باد په برخه کې موږ 120 مګاواټه، اصلا 200 مګاواټه پروژه لرو، خو 120 مګاواټه باندې به اوس عملا کار شروع کیږي. د کابل لپاره موږ 100 مګاواټه د سولر یوه بله پروژه لرو چې نږدې راتلونکي کې به انشاءالله د دې شاهدانو چې دا به افتتاح کړو. 120 مګاواټه بله پروژه لرو چې دا به افتتاح کړو. 100 مګاواټه د غازي برېښنا لپاره بله پروژه لرو. په شبرغان کې تاسو ګورئ چې د بیات پاور له لوري څخه هلته عملا دستګاه جوړه سوې ده، او هغوی نه موږ برق اخلو، داخلي تولید ده. نو 40 مګاواټه هغوی تولید لري، او دغه ظرفیت اوس غواړي چې 40 مګاواټه نور هم زیات شي. یعنی که په مجموع کې زه درته ووایم، موږ ویلی سو چې موږ په مختلفو ولایتونو کې مختلفې پروژې لرو، او دغه پروژې د موږ انشاءالله د دې باعث ګرځي چې موږ د خودکفایي طرف ته بوځي. بله، و خوب در بخش توزیع برق بگوین مثلا چقدر عدالت وجود داره در توزیع برق در کلان شهرها به شمول کابل؟ د برق د توزیع په برخه کې زه دوه خبرې کوم. یو هغه توزیع ده چې د کابل د ادارې پر مهال ترسره سوې ده، شبکه غځېدلې ده. یو هغه توزیع ده چې اسلامي امارت په وخت کې سوې ده. د اسلامي امارت په وخت کې چې کومه توزیع سوې ده، عادلانه توزیع سوې ده. تاسو داسې یو دلیل نه شئ پیدا کولای چې یو څوک دا سوال پیدا کړي چې مثلا بغلان ولایت ته برق رسېدلی خو په منځ کې پروان پاتې ده، داسې نه دي سوي. یا هم یو څوک ووایي چې بامیانو ته برق رسېدلی په منځ کې میدان وردګ پاتې دي. توزیع په عادلانه شکل سره صورت نیسي. د موږ ډېر تمرکز په دې باندې ده چې زیاته برېښنا صنعتي پارکونو ته ورکړو، ځکه صنعت د اقتصاد تضمین کوونکی ده. صنعت د سیاسي ازادۍ د ساتلو لپاره یو مهمه نقطه ده، او د موږ اقتصادي حریت د صنعت له لارې لاسته راوړل. یعنی توزیع عادلانه است الحمدلله. بله، به پارک‌های صنعتی چقدر مشخصا برق داده شده از طرف شرکت برشنا؟ چقدر چالش اینها حل شده؟ صرف په کابل کې که زه درته ووایم، د موږ د کابل برېښنا
تقریبا 450-480 میگاوات برېښنا موږ په کابل کې لرو. د دغې برېښنا زیاتره برخه موږ صنعت ته ورکړې. چې اوس په دغه حالات کې چې د اوړي سختې ورځې تېرې شوې او ژمی را روان ده او اوس حالت ته موږ دا اوس هم 14 ساعته صنعت ته برق ورکوو، صنعتي فابریکو ته 14 ساعته برق ورته ورکوو. موږ کوښښ دا ده چې موږ د صنعتي پارکونو څنګ ته ځینې داسې پروژې په عاجل ډول تطبیق کړو چې هغه سولر وي او د ورځې له خوا څخه د هغه سولر څخه موږ صنعتي پارکونو ته برق ورکوو، هغه برس د ورځې صنعتي پارکونو ته ورکوو، هغه یو څه بچت کړو، دلته ولس ته برق زیات کړو، نور تجارتي او دولتي اماکنو ته او په هغو اوږدمهالو پروژو باندې لکه اوس په الحال د پروان کې یو بند جوړیږي، هغه د ساحې نوم مې له ذهن څخه ووت چې دغه بند تقریبا 240 میگاواټ ظرفیت لري چې تولید وکړي. په دې باندې هم د برېښنا شرکت او د اوبو انرژي وزارت او ضربت ادارات کار کوي تر څو پورې موږ هغه هدف ته ورسیږو. سروبي دویم پاس باندې موږ پلان لرو، دا سې د سروبي په موجوده بند کې د دوه نورو توربینونو د نصب لپاره یو تونل لپاره پلان لرو، سیدا به موږ پاینده کې کار باندې کوو. یعنی داسې ډېری پروژې موږ لرو چې هغه کولای شو چې موږ صنعت هم تضمین کړو، چې پر برېښنا ورکو او ولسته هم. و در بخش وارد کردن برق برنامه ها است که خوب بیشتر شوه برق وارداتی به افغانستان؟ بلی، او دا خو دی برق واردات تنها په افغانستان پورې نه دي تړلي. تاسو نږدې ګاونډی هیواد پاکستان وګورئ، داسې نه ده لکه افغانستان سه ټول لسیزې جنگ تجربه کړی وي. هغوی هم په وارداتو باندې تر ډېره حده کوشش کوي چې ځان خپل ضروریات راپکي او متکي دي ورباندې. لکه د کاسای ازار پروژه ده چې په دې کې به زرګونو میګاواټه برق دوی ته ورځي. داسې د ټاپ پروژه ده 2000 میګاواټه برق پاکستان ته ځي. ایران ده، ایران په خپله تقریبا یوه برخه برېښنا د ترکمنستان څخه واردوي. په نور نړۍ کې دا یو اصل ده چې د حکومتونو د نظامونو او د ګاونډیو هیوادونو ترمنځ د برق صادرات او وارداتو پروسې شتون لري. نو په همدې اساس موږ هم د دې لپاره چې موږ ترقي وکړو، پرمختګ وکړو او یو صنعتي هیواد باندې بدل شو، تر هغو پورې چې موږ داخلي منابع هغې کچې ته رسیږي چې موږ ورباندې خودکفا شو، موږ باید واردات ترسره کړو. چې د وارداتو په برخه کې دوه درې لویې پروژې تحت کار دي. یو د 500 کیلو ولټ لاین انتخوی شبرغان داسې دشتی الوان تر کابل ارغندۍ او قندهار پورې، بیا تر ننګرهار پورې او تر نورو ولایتونو پورې د مزي غځول کیږي. د دې پروژې عملا کار روان ده، چې تقریبا 80-90% کار بشپړ شوی ده. او دویمه پروژه هغه د سرخکان پلی خمری دشتی الوان پروژه ده چې له ازبکستان څخه 500 کیلین باندې عملا کار شروع کیږي له خیره، او کار پر روان ده چې موږ څنګه وکولی شو چې دغه لین انتقال کړو. نو داسې د ټاپ پروژه ده چې ترکمنستان، افغانستان، پاکستان د یو مشترکه پروژه ده، لکه کاسای ازار ته ورته د په اساس به 1000 میگاواټه برېښنا موږ د هرات لارې نه افغانستان ته راوړو او 2000 میگاواټه پاکستان ته ځي. نو په دغه پروژو باندې هم کار روان ده. کوښښ کوو چې موږ خپل خلکو ته برېښنا، مطمئنه برېښنا او پوره برېښنا ورسوو، تر څو د موږ خلک د برېښنا له مزایاو څخه مستفید شي. اول فصل سرما هم در حال نزدیک شدن است. وطندارای ما شاهد از این هستند که هم در فصل سرما و هم در فصل گرما بویی که پول میتن برق میخرن از شرکت برشنا یا از هر کس دیگه، ولی با وجود از این برق قابل اعتماد نداره. چی میکنین؟ برنامه هایتان چی است؟ چطور مدیریت میکنین حداقل در زمستان امسال؟ اولا خو موږ باید خپل منابع ته وګورو چې موږ څومره منابع لرو. خلک دی افغانستان، افغانستان دی اروپا له برق سره نه مقایسه کوي. هغه برېښنا تمه دی نه لري چې کومه په اروپا کې او په هغو ملکونو کې چې هغوی 50 کاله مخکې د برېښنا په برخه کې خودکفا او هغسې برق دوی ته ورسیږي. تاسو پوهیږئ دلته 4 لسیزې جګړې تیرې شوي، اشغال او مشکلاتو په همدې اساس باندې دلته داسې نظامونه تیر شوي دي چې هغوی په دې برخه کې کار نه ده کړی. موږ ته داسې یو کامل او مکمل سیستم په میراث نه ده پاته چې موږ په دغه په اساس ټول ولس ته د دوی په زړه باندې برېښنا ورسوو. که دغه اوس هم موږ ته یو څوک ووایي چې 10000 میگاواټه برېښنا موږ مفته درکوو، موږ یې د جذب قابلیت نه لرو، ځکه د
دی لپاره باید سبسټیشنونه جوړ سي، دی لپاره شبکې وغځول سي، دی لپاره جنکشنونه جوړ سي، چې په هغو باندې موږ کار روان کړی. دا اوس تقریبا کم از کم 15 سبسټیشنه دی مونږ په پلان کې دي چې دا به مونږ نوي جوړو. په دغه هر سبسټیشن باندې 40 میلیونه 50 میلیونه ډالر مصرف راځي، په دې باندې موږ کار کوو. نو د ژمي لپاره مونږ د برېښنا د مدیریت په خاطر طرحې لرو. سې وطرحه مونږ دوه هفتې مخکې عملي کړه، هغه پارچاوي سې مخکې تقریبا 12 ساعته 13 ساعته پارچاوي ولا، هغه مونږ اوس حداقل ته رسولې ده. او خلک الحمدلله په ډیرو برخو کې له ډاډمنې برېښنا څخه برخمن دي. په ژمي کې هم زه دوه خبرې کول غواړم. یوه خبره دا ده چې مونږ به خپل ترتیبات نیسو چې مونږ څنګه وکولای شو چې په ژمي کې مونږ برېښنا زیاته سي او خلکو ته برېښنا ورسو. او د دې ترڅنګ موږ پلان دا ده چې موږ حرارتي برخه لرو په ترخیل سیمه کې، که څه هم د هغې مصرف ډیر زیات ده. تاسو د پیسو خبر وکړه، خلک سې موږ ته د برق په مقابل کې کومې روپۍ راکوي؟ د یو کیلو واټ یا د یو واټ په حساب باندې موږ حرارتي ماشین چلاندو، موږ به درې چنده د هغه روپۍ مصرفو. یعنی موږ ته یو کیلو واټ یا یو واټ به البته زه درته ووایم سې موږ ته حسابیږي په 20 افغانۍ باندې، او موږ له ولس نه هغه 6 افغانۍ 15 افغانۍ 9 افغانۍ اخلو، البته حرارتي برخه کې چې دا به موږ زمه چلاندو تر څو موږ خلکو ته ډاډمنه برېښنا ورسیږي. که څه هم شرکت په دې کې تاوان کوي او د شرکت له بودیجې څخه به اضافه پیسې کې مصرفیږي. دویمه خبره هغه دا ده چې موږ په ولس باندې هم دغه کوو چې دوی دیم د برېښنا په سپما کې پوره ونډه واخلي. هغه برقونه چې هغه ضرورت نسته دوی لګولي، هغه د خاموشه کې تر څو د ګاونډۍ له څخه استفاده وکړي، یو بل خاموشه اتاق خاموشه کوټه ورباندې روښانه سي. او دغسې د دې ترڅنګ په ژمي کې خلک بخاري ډېرې استفاده کوي، دا ډېره په لوړه کچه برېښنا ته اړتیا لري، بایلرې ډېرې استفاده کوي. نو موږ په ولس باندې دا اواز ده چې تاسو د برېښنا په سپما کې کار وکوي، بخاري ډېرې مه استفاده کوي، او تاسو له بدیلو لارو څخه استفاده وکوي. همدارنګه د بایلر په سیستم باندې د موږ خلک ډېر نابلده دي. بایلر سیستم کولای شي چې ډېر کم مصرف باندې هم دوی بایلر وچلوي، خو په هغه طریقه دوی سر نه خلاصیږي. هغه دا ده چې کله کتل بایلر نه 5 سی سی په اندازه باندې، یعنی 5 ملی لیټر اوبه هم اخلي، که چیرته دا په برق کې وي هلته یخی بور تویږي بیرته چلندیږي. په دې وخت کې ډېره برېښنا استفاده کوي. کله چې بایلر اوبه ګرمې کړي باید له برق خطا سي تر څو پورې سده خالي کړي. سرفجوی باید تر ډېره حده پورې خلک په نظر کې ونیسي. مقروضیت های شرکت برېښنا چقدر پرداخت شده؟ تمام شده؟ دیگه شرکت برېښنا قرضدار نیست از کشورهایی که از اونجا برق وارد میشه به افغانستان؟ مونږ الحمدلله د یو هیواد هم قرضدار نه یو، او د هر هیواد پیسې مونږ د میاشتې په اخر کې ورته رسوو، که هغه ترکمنستان ده، که تاجکستان ده، که هغه ازبکستان ده، که ایران ده. نو دغه سیستم الحمدلله ښه مدیریت شوی ده، او تر اوسه پورې مونږ د چا قرضدار نه یو. هغه قرض چې د جمهوریت له وخته مونږ ته په میراث راپاتې وو، هغه قرضونه مکمل خلاص شوي، اوس د چا قرضدار نه یو. و چقدر افراد قرضدار است از شرکت برېښنا، مخصوصا کسانی که خوب در دوران جمهوریت گفته میشد نمیپردازند بل برق را؟ هغه بحث ته که لاړ سو، میلیاردونه افغانۍ دي هلته. هغه بخش مونږ په 2 ډلو تقسیم کړی، یو د جمهوریت د وخت یا د کابل د ادارې د وخت سیاسیون دي چې هغوی هم قرضداره دي، یو زورواکي وو په هغه وخت کې چې حتی میټرخواني نه پرېښوده چې هلته ورسي چې دوی میټرخواني وکړي، او له هغوی سره به فزیکي برخورد حتی کړی ده. نو هم زورواکي هم سیاسیون د مونږ تقریبا له 1.5 تر 2 میلیارد افغانۍ پورې قرضداره دي. تر اوسه پورې دغسې دولتي ادارات قرضداره دي په میلیاردونو افغانۍ سي. مختلف وزارتونه دي، او د کابل د ادارې پر مهال هغوی د برق صرفیه یا بل نه ده تادیه کړی، هغه تر اوسه پورې د قرضونو په دوی ولاړ دي. ځینې شرکتونه دي، مختلف ادارات دي چې دغه قرضه په ډېره لوړه کچه هستند. حالا ادارات یا اشخاص هست در حاکمیت امارت اسلامي کې بل برق را نه پردازند؟ تاسې هیڅوک مثال نسي وړاندې کولی. مونږ الحمدلله په دې برخه کې ډېر قاطع یو. زه ویلی سم چې په د لنډو ورځو کې مونږ د لوړ پوړو چارواکو په کورونو باندې هم برق قطع کړی، د دې لپاره چې په درېیمه میاشت د برق بل نه ده تسلیم کړی. او په دې برخه کې مونږ د امیرالمؤمنین صاحب حفظه الله حکم لرو، حتی مونږ ته داسې حکم راکول شوی که یو وزارت هم د برق بل نه درکوي، تاسې کولی شئ برق ورباندې بند کړئ. نو اسلامی امارت چې څومره اشخاص او افراد دي، که مشران دي که شران دي، دا ټول دي تجمن دي. شخصا زه خپله به یو مثال درته ووایم. زه مخکې د عامې روغتیا وزارت معین وم، د خوړو درملو د ادارې سرپرست وم. بل به راغی، یا به د ماشومانو نه ورک سو، یا به مونږ سرګردانو،
تسلیم بنو سو په درې میاس په بار بار ما برق ته سوې سبا ته تللی وي هم برق ته بل تسلیم کړی هر کس سیمو بل برق شنه پردوزه قطه میشه بله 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 کوتاتر پاسخ بتین چند تا پرسش دیگر چون فرصت کوتاه است خو مر مساجد هم جزء همین مسئله است یعنی بل نه پردازه برقشان قطع میشه مساجد هم شده است شماره مساجد سره مونږ تر ډیره حد پورې گزاره کو چون مساجد حج او اوقاف وزارت مربوط دي بل باید هغوی را کی په دې برخه کې مونږ له هغوی سره څه مجالس هم لرو ناستیم لرو ځنی ناستیم کړی دي چې دغه مشکل ته پای ټکی کیدو خو څو زه راغلی یم زه داسې یو نمونه نه وینم چې مونږ د کوم مسجد برق قطع کړی وي و در بخش ای که کشورهای بیرونی یا شرکتهای کلان خارجی چقدر علاقه اندازی هستند که روی منابع که از اومیش برق تولید شود در افغانستان سرمایه گذاری بکنند؟ تاسو وینئ چې سرتاسري امنیت حاکم ده په هیواد کې او هغه سوړ جنگ سه هغه په نورو هیوادونو کې د افغانستان د اوسنی حالت په مقابل کې تر سره کیږي هغه ورځ تر بلې خلکو ته کاذب او دروغ ثابتېږي دلته سراسي حالت وګوري په اداراتو کې ژمنتیا او تعهد او شفافیت وګوري نو په همدې اساس دلته ډېره لیوالتیا سته چې موږ دا اوس هم د مختلفو هیوادونو حتی د اروپایي هیوادونو استازي ځینې اوس البته د هیوادونو نه دي خصوصي شرکتونو استازي اوس په لاره ډېره روان دي کېدای شي د څو ورځو کې هم څو ګروپ راورسیږي د نورو ګاونډیو هیوادونو بالخصوص د چین هیواد او داسې ترکیې هیواد دلته پانګوال راځي په مختلفو برخو کې پانګونې کوي د مونږ دروازې ورته خلاصې دي مونږ کولای شو چې له دوی سره که شپه یې که ورځې حتی د شپې هم مونږ دلته مجالس کړي داسې وخت راغلی چې مونږ د ورځې مصروفه سوي یو یو پانګوال مونږ څلور بجې راغوښتی د متل سوی تر پنځو بجو پورې د ماښام جامه مو کړې بیا مو مجلس سره کړی نو د ټولو ادارات یعنی علاقمندي است در ازی که سرمایه گذاران بالکل هم نظام علاقمندي لري دې لپاره هم پانګوال علاقمندي لري او مونږ به په نږدې راتلونکي کې ډېرو لویو پروژو شاهدان اوسېږو چې په دې برخه کې به مونږ افتتاح کوو د پانګونې کوتاتر لطفا پاسخ بدین چقدر مسلکی گرایی حاکم است در شرکت برشنا چقدر افراد مسلکی در رأس اداره قرار دارند تر ډیر حد پورې موږ دلته مسلکی کادرونه لرو مسلکی انجنیران لرو مسلکی اشخاص لرو چې هغوی کار کوي او هغه اشخاص هغه غیر مسلکی دي هغوی په مسلکی نقاطو کې کار نه کوي هغوی داسې د مدیریت برخه کې کار کوي چې هغه ځای کې د مدیریت او د منیجمنت مسلکی غواړي په هغه ځای کې کولای شي یو ښه مدیر کار وکړي هلته ضرور نه ده چې حتما د برق انجنیر واوسیږي خو په هغه ساحه کې چې هلته باید تخنیکی اړخ لري هلته د موږ ټول د برق انجنیران او مربوطه انجنیران او کادرونه کار کوي و به عنوان پرسش اخیر چقدر از کار خودتان راضی هستین به عنوان رئیس شرکت برشنا؟ دواړه خې بیانولی سم ستومانی ډیره زیاته ده سهار موږ اته اته نیمې بجې دلته راځو داسې وخت هم سوی زه د شپې لس بجې کور ته تللی یم نه بجې داسې مې هېڅکله نه په یادېږي چې زه برېښنا شرکت کې د ما وظیفه سوي زه د پروښانه ورځ باندې وتلی یم یو خو به هغېس چېرته یو مجلس ولرو مشرانو غوښتی یم بغیر لغه نو که دې اړخ ته یې ګورو سرګردانۍ زیاتره خو موږ لپاره د افتخار او د خوشحالۍ ځای دا ده چې الحمدلله د یو اسلامي نظام د یو خادم په صفت د اسلامي نظام د یو عسکر په صفت باندې خدمت کوو د یو اسلامي نظام د تقویت لپاره او د یو زعیم یو داسې مشر چې هغه د دین عالم ده الحمدلله او د هغه تر قیادت لاندې کار کوو او خپل ولس ته خدمت کوو په دې کې ډېره تمه د اخرت د ورځې لپاره لرو چې د دې په بدله کې به الله موږ ته جنت راکوي الله به له موږ راضي کیږي د موږ کار د مادیاتو په خاطر باندې د موږ کار د منصب په خاطر باندې نه ده بلکې د خدمت په نیت باندې ده او کوشش مو دا ده چې ځانونه خادمین جوړ کړو ولس نه مخدوم جوړ کړو دکتور عبدالباری عمر رئیس شرکت برشنا سپاسگزار حضور و وقتتان که در اختیار ما تشکر سلامت باشه بخیر میرسیم به پایان برنامه وقت بر همه شما